دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی درازی کپلی دا محبت یه پرمان کلی ترازی پرمان کلی ترازی دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی ترازی کپلی دا محبت فأرمان كني تراسي فأرمان كني تراسي زلي بلي ستوري مسافر دني مش بودي دس بوش ميمراديني والي مسافر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. اما بعد، د منار اسلامي راډيو درنو اوریدونکو او په ځانګړي ډول د ځلېدلې ستوري خپرونې مینهوالو، په دې هیله چې روغ او جوړ به یاست، خوشحاله یم چې یو ځل بیا هم ستاسو درانه چوپړ کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابو او صحابیاتو په سیرت کې حاضر یم. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اهل بیتو کې او د مسلمانانو په میندو کې په تیر درس کې مو د ام المؤمنین صفیه بنت حیی بن اخطب رضی الله عنها سیرت بیان کړو، او د هغې د ژوند نه ځان خبر کړو، او د هغې هغه مینه او محبت چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یې درلوده هغې نه خبر شوي وو. نن به انشاء الله العزیز د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو په لړ کې أم المؤمنين ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها، أو أم المؤمنين زينب بنت خزيمة رضي الله عنها درو بيجنو، أو أخيرك بهاغ بيغام هم راندكو كم بيغام چه ده محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم ببيانو، أو ده مسلمانان مباركو ميندو ده أمت ميندو ده أمت خورغانو تبريخسته ده ترپايا لمنسر ملتياو كري، او دغه پیغام او دغه سیرت نا مستفید شه او برخمن وګرځيږي. میمونه بنت الحارث رضی الله عنها دې پلار حارث ابن حزن نومیږي، او دا د بنی هلال قبیله سره تعلق ساتي. د میمونه رضی الله عنها مور هند نومیږي، هند بنت عوف ابن الحارث ابن حماطه الحميريه. مخکې د دینه چې میمونه رضی الله عنها لمحمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم دي بيانو پلس كراشي او دي مسلمانان امور وگرزيگي، اولا نکاح دي مسعود الثقفي سره کړو. خو بیا مسعود الثقفي ميمونه رضي الله عنها طلاق کړه، او بیا ابو رهم ابن عبد العزة ابن ابي قيس سره دي ميمونه رضي الله عنها نکاح. دي ابو رهم دي وفات نرسته ميمونه رضي الله عنها فخفل زندگي کې یوه بهتر او غره مرحله ته داخليږي. هغه مرحله دا ده، میمونه رضی الله عنها پخوا په صحابیاتو کې یوه عامه صحابیه وه، خو لیکن اوس دا د مسلمانانو مور ګرځي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په نکاح کې راځي. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمرة القضا نه راواپس، عباس بن عبد المطلب رضی الله عنه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ترو هغه راولګېد، او ام المؤمنین میمونه بنت الحارث رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په نکاح باندې ورکړه. د میمونې رضی الله عنها خور ام الفضل هغه د عباس رضی الله عنه په نکاح کې وه، او څلور سوه درهمه مهر یې دې لپاره وټاکه. او رسول الله صلی الله علیه وسلم لميموني بنت الحارث رضي الله عنها سرا فسرف مقامك او فسرف علاقيك نكاء وادوك. لميموني رضي الله عنها
د نکاح په هکله باندې دوه قسمه روایات دي. یو روایت د مسلم زید بن الاصم فرمایو ماته میمونی رضی الله عنها بیان کړی دی چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم تزوجها وهو حلال وكانت خالتي وخالة ابن عباس. وميمونة رضي الله عنها فرماي ويماشد رسول الله صلى الله عليه وسلم سر نكاك ولا فداس حالك وماشد رسول الله صلى الله عليه وسلم دي حرام بحالتك نو. أو بل ترفت عديث كرازي تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم ميمونة بنت الحارث وهو محرم. رسول الله صلى الله عليه وسلم د ميموني رضي الله عنها سره په داسې حال کې نکاح وکړه چې رسول الله صلى الله عليه وسلم د حرام په حالت کې. نو دا دوه روایت چې مختلف راغلي دي د روایاتو د اختلاف د وجنا دغه مسأله په مابین د علماو کې اختلافي او متنازعه مسأله ګرځېدلې ده. ښاغلی محدث محمد بن ناصر الألباني رحمه الله اغه فرمای وی دا دویم روایت په کوم روایت کې چې دا خبره ذکر ده چې د میمونې رضی الله عنها سره په داسې حال کې نکاح وشوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د احرام په حالت کې. نو وی دغه روایت دا شاذ ده. صحیح خبره دا ده کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د میمونې رضی الله عنها سره نکاح کوله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د احرام په حالت کې نو. عبد الله بن عباس رضي الله عنه امام حاكم رحمه الله ومستدرك روايات را نقل کړه ده او به په دې روایت باندې دا حکم هم کړه ده چې دا روایت صحیح ده. او امام ذهبي رحمه الله ورسره په دې باندې موافقت کړه ده. هغه دا ده وي عبد الله بن عباس رضي الله عنه فرمایلی دي كان اسم خالتي ميمونه بره فسماها رسول الله صلى الله عليه وسلم ميمونه. واذا ما دي ترور ميموني رضي الله عنها نم پاورکی برو کله چې داد محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نکاله راغله نو دې نم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بدل ک او میمونه نم دې لپاره کې خوسته. میمونه بنت الحارث رضی الله عنها هغه ایماندار او مبارکه زنانه ده چې دې دې ایمان گواهی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل کړی ده. امام نسائی رحمه الله دې میمونه بنت الحارث رضی الله عنها وفضلت كي وروايات را نقل کرده ده كچير تا نور فضائل ده ميموني رضي الله عنها لفار ثابت نشي ودا يو فضلت ويا يو حديث يغيب فضلت كافي ده. ميمونة رضي الله عنها اغ مبارك زنانه ده چه محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم ده ايمان گواهي ور کرده ده. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي وي الأخوات الأربع ميمونة وأم الفضل وسلمى وأسماء بنت عميس أختهن لأمهن مؤمنات. وإذا سلور خوين دي ميمونة رضي الله عنها أم المؤمنين أو أم الفضل لعباس رضي الله عنه كوروادانا أو سلمى رضي الله عنها أو أسماء بنت عميس شداد دي وسر بمورك شريكوا دا مؤمن خزي دي دي إيمان دي محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك الفاظ کی ذکر شوره. میمونه رضی الله عنها د عبد الله بن عباس رضی الله عنه د پلار دی طرف نتور کله کله با عبد الله بن عباس رضی الله عنه د میمونی رضی الله عنها سره په کور کې شپه تیروله د دې لپاره چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دین زده کی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور د زندګی نه خبر شي او دی حقید عباداتنا خبر شی او خلق تدادن وړاندیک. ابن عباس رضی الله عنه فرمای و یوشپا زد میمونی رضی الله عنها سرا فاتشم رسول الله صلی الله علیه وسلم او دی اهل و دی بستری کی پوگدو بانی سم لاستل او زد دی بستری پپننوالی کی پریوتلما. دشپی رسول الله صلی الله علیه وسلم را پاسی ده حکور کی او گوڑ واغینی او برا واخستلی او په خسته طریقې باندې او د سوک بیراغ په مانزه باندې ودریدل زم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ودریدلم. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په صدیق دا دعا ویله چې اللهم اجعل فی قلبی نورا واجعل فی سمعی نورا واجعل فی بصری نورا واجعل من تحتی نورا واجعل من فوقی نورا وعن یمینی نورا وعن یساری نورا
واجعل أمامي نورا واجعل خلفي نورا وأعظم لي نورا. كلاش رسول الله صلى الله عليه وسلم دمان زنا فارغش بيا رسول الله صلى الله عليه وسلم دادا واش ولا ويدش تردي پوري چه دي خوب اغا خنار اغا ما واوري ده بيا بلال رضي الله عنه راغ او رسول الله صلى الله عليه وسلم منزه ترا پاسو. خالد بن وليد رضي الله عنه داهم بميمونه رضي الله عنها خوريو او ميمونه رضي الله عنها ده دي تور و ده مور دي طرفنا داوي وي ورزد رسول الله صلى الله عليه وسلم سرا دي ميمونه رضي الله عنها فعلا ورغ لما رسول الله صلى الله عليه وسلم تا بخوراك كي دي خادمه وخرا ورلشا او رسول الله صلى الله عليه وسلم عادته وطريقه داوا چه بغي كي حرس نو موجود يو خوراك بچ چارا ور اول باي دي حقي پا حق لباني پختنه كولا چه دا كم خوراك ده و چارا ورده نو دي رسول الله صلى الله عليه وسلم بازي زرانه ويلي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم لخبر ور كي دي خوراك پا حق لباني نو ميموني رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم تو فرمال چه دي الله پیغمبره دا خود خادمه غو خدا نو رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خوراک ونک. خالد رضي الله عنه فرمای و زما پس رکی شک و شبهه راغله چې آیا د خادمه خوراک دا حرام ده؟ نو ما د محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم څخه وپوښتل چې حرام هو؟ نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته وویل لا، ولكنه طعام ليس في ارض قومي فاجدني اعافه. اي خالد وای دا حرام نه ده دا غوخه د خادمه، ولیکن دا دسی او طعام ده او دسی او خوراک ده چې زمون په قوم کې او زمون په دې ولس کې نشته ده. نو زه نه خورم، زما طبیعت نه مني. د دې نه دا معلومیږي چې یو څیز د انسان طبیعت نه مني او نه خوري، هغه به دسې نه وای چې دا څومره بیکاره خوراک ده او د طبیعت دې وجه نه یو شی انسان نشي حرامولی. خالد رضی الله عنه فرمای فاجتررته الی فاکلته ورسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر وما دا خادمي زان تراكش كرا او دا دي پا خوراك باني مشروك او رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تكتلي. ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها اغا مباركة زنانة دا چه پا عبادته و پا زهد باني مشهورة و عائشة رضي الله عنها دا دي پا حكلا باني فرماي اما انها كانت من اتقانا لله واوصلنا للرحم. وميمونة رضي الله عنها ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ببيانه كده الله ندير اي ريدلا او دي رسل رحم پالون كي زنانوا. ده ميمونة رضي الله عنها روايات پا حديثو كي علماء ذكر كي شبك او يو پور روايات ده ام سلمة رضي الله عنها نرانقل يو عالم مشهور ابن حسن ده پا حق لبان يو كتاب لكلنه عناية النساء بالحديث النبوي او پا حقيق ده ام المؤمنين ميمونة رضي الله عنها پا حق لبان ده خبره رانقل كردا لأم المؤمنين ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها وفات. ميمونة رضي الله عنها لمعاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنهما بخلافتك لأتياو كالب عمرك وفاتشا أو ناشنا برابر والي خلاداده. ميمونة رضي الله عنها بكم زكد رسول الله صلى الله عليه وسلم سلوادشا سريف علاقيك أما غلطا ميمونة رضي الله عنها وفاتشا. عبد الله بن عباس رضي الله عنه په دې باندې جنازه وکړه او ملګرو شهیدی جنازه روانه کړې واغې ته ویلې وای هذه زوج النبي صلى الله عليه وسلم فاذا رفعتم نعشها فلا تزعزعوا ولا تزلزلوا وارفقوا فانه كان عند رسول الله صلى الله عليه وسلم تسع فكان يقسم لثمان ولا يقسم لواحده. وای ملګرو دا دي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ببدا كلا چه تاسو يدي دا جسو چه توي ودا خوزوي ما او دي لجرقا مور كوي دير پا نرمي باني لارشي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم نها ببيانوي هر يو دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا شبه برخ ور كولا ما سوا دي ميموني رضي الله عنهانا. شيخ الباني رحمه الله فدي حديث باني يو تعليق كليكي ويقال العلماء هذا وهب والصواب سودة بنت زمعة رضي الله عنها. سي خبر هذا چه بده حديث كي وهم راغله رسول الله صلى الله عليه وسلم سودي رضي الله عنها لم برختم كدو او سودي رضي الله عنها
خپل لمبر عائشه رضی الله عنها ته سپارلو. داود ام المؤمنین میمونه بنت الحارث رضی الله عنها سیرت د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکو بیبیانو کې بله بیبي هغه زینب بنت خزیمه ام المؤمنین رضی الله عنها ده. زینب بنت خزیمه رضی الله عنها هغه مبارکه بیبي ده چې دې په باره کې امام ابن عبدالبر او حافظ ابن حجر رحمه الله لیکي: وكان يقال لها ام المساكين لانها كانت تطعمهم وتتصدق عليهم. يا زينب بنت جحش لجي اغي سيرت مخ كتير. وزينب بنت خزيمه اغا زنانه ده چدا ام المساكين باني مشهوره ده زك ويدي با مسكينان ولا خراكونه وركول او با مسكينان باني باي صدقي كولي. دي زينب بنت خزيمه رضي الله عنها ايمان واسلام كلنم چي دي اسلام رانا په مكي کې سره کوو. زينب رضي الله عنها فهغا اوائل زنانه وكوا شد رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوت تخبل سنكو لأوكلا او اسلامي دعوت تلبيك ويو او دي الله رب العالمين عبادات او صدقي او زكاتنا دابا زينب رضي الله عنها دير وركول. زينب رضي الله عنها وادم مخكد رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن جحش سر شويو. عبد الله بن جحش دا وحد کی وفات شا دا دی سر رسول الله صلی الله علیه وسلم نکا وکڑا خوریکن دی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم سر دو میشتی یا دو میشتو نزیت اندازه تیر اکڑا او بیا دا وفات شا. زینب رضی الله عنها تا رسول الله صلی الله علیه وسلم سلور سوا درهم ورکڑیو. زینب بنت خزیمه رضی الله عنها و دیرش کلنه کی وفات شا او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې جنازه وکړه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په بیبیان او امهات المؤمنین کې داود رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیان او د مسلمانانو د میندو سیرت یو خبره چغیتا تاسو پام راړو مغداده. ایا ماریا القبطیه رضی الله عنها دا په امهات المؤمنین کې راضی او کنه؟ د دې په حق لمانی صحیح خبره داده چې ماریا قبطیه چې دینه د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوی ابراهیم پیدا شوی او دا په امهات المؤمنین کې ناراضی. علامه ابن القیم رحمه الله و زاد المعاد کې د ابو عبیده قول لا نقل کړی دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سلور وینځې وې. یوه ماریا وه چې دینه ابراهیم علیه السلام پیدا شوی و، بله ریحانه وه او یوه بله وینځوا چې هغه په بعضو غذاګانو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رسېدلې وه، او بله هغه وینځوا چې هغه زینب بنت جحش رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هبه کړې وه. نو صحیح خبره دا ده چې ماریا القبطیه دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په بیبیانو کې ناراضي. ماریا القبطیه څنګه مدینې ته راغله؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم شكلا ملوك او امراء او مشران تا دعوت نامي او ختون لكل ومقوقس باچاتا رسول الله صلى الله عليه وسلم دحياء الكلب رضي الله عنه دلك وخد سرواستو. مقوقس باچاتا دي مصر مشرو دي دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي خد دير قدر داني او دير احترامي وك او بير تي رسول الله صلى الله عليه وسلم تيو لك رواستو باقی لکی لکیو چې زه خو په دې خبره باندې پوه وم چې اخیره کې به یو پیغمبر راوځي، خو لیکن زما دا ګمانو چې دا پیغمبر به په شام کې راوځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د استازي دحیا الکلب رضی الله عنه ډیر قدردانه او ډیر احترام وکړ، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ختم ډیر احترام او قدر وکړ، او په قدر او احترام سره دحیا الکلب رضی الله عنه راولېږه او هغې ته یې هدیې ورکړې. عفیر په نوم باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو خر و چې په هغې باندې سورلي کوله، دا یې ورته راولېږه. او دوه غوره او بهتره وینځي چې هغه په جمال او په حسن کې په قبطیانو کې انتها ته رسېدلې وې، دا یې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راولېږلې، چې یوه ماریا القبطیه وه او بله د دې خور و سیرین. دحیا الکلبی رضی الله عنه دیو ته د اسلام دعوت وکړه،
اولك دا دواله فنصرانيت باندوي ولكن الله رب العالمين دي ببرخك اسلام او ايمان لكلو ماري القبطيه رضي الله عنها هم مسلمانشه او سيرين رضي الله عنها هم مسلمانشه وحاصل لي خبر داده شد رسول الله صلى الله عليه وسلم ببيانك الشيخ عبد الرحيم زين الدين عبد الرحيم العراقي رحمه الله علماء ويو اختلاف ذكر كده بعض علماء ويد رسول الله صلى الله عليه وسلم ببيان أمهات المؤمنين شغيسر نكاش بدا أو بيا إذا غيسر زندگي تره كده أغد دول استيو بعض علماء يقول الذكر كي الاختلاف وجم دادا بعض علماء ماريا القبطية رضي الله عنها بأمهات المؤمنين كي ذكر كي أو بعض علماء نذكر كي فراجح خبره كم شيخ الإسلام ابن قيم رحمه الله أغيت ترجي وركر ذا أغداد ويماريا القبطية داد رسول الله صلى الله عليه وسلم أمي ولد وينزوا داد رسول الله صلى الله عليه وسلم ببيانك نرازي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمبارك ببيانو أو دي مسلمانانو بفاق دامنو أو عفيفو مندو سيرت فريباني بايتا ورسيدا أخيرا كدا خبر وران دي كوما شد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دي ببيانو سيرت خو مسلمانانو مندو مسلمانانو خفندو واريدا ولكن دا سيرت بعد منغا يو ناول أو يو قسي شكل باني ونگرزو شو قسو أو يو ناولو تيرش نا مسلماني ميندي او مسلماني خوري متوجه شديتا شد رسول الله صلى الله عليه وسلم دي ببيانو سيرت او دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي ببيانو زندگي تاتا كم پیغام دركي اغا پیغام خبلك او دي ديو پا قدم ماني قدم كيدا مسلماني موري او مسلماني خوري كچيرتا تال الله رب العالمين مال دركي نو دي خديجة رضي الله عنها خواخوغي دي محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم سرا مهروا اغا خديجة اغي ببارك رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائلو شو واستني بمالها خديجة رضي الله عنها هغا زنانوا شد رسول الله صلى الله عليه وسلم سرا دي دعوت پلارك دي لخواخوغي كدوا فالطول مال دي لپار وقف كدوا شو محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم دي دا مال الله دي الدين في دعوتك ولا جاي ومسلمان موري أو خيندي كتير تتال الله رب العالمين مال لركده دا مال في دولة وفي زينت باني وفي كالو وفي جامو باني مخرابا أو دا خبل همت مغرزوا بل كده مال دي خديجي رضي الله عنها بشان باني الله رب العالمين دين توقفك الله رب العالمين دي دين في دعوتك دي مال نكار واخلا مسلمان خوري خبل مور عائشة رضي الله عنها رايادك مسلمان موري خبل مور عائشة رضي الله عنها وبيجنا هوا عائشة شغف فقيها إسابيجي أغي پا دين كي فقاهت حاصل كدو أو دي دين پا مسائلو بان دير أبوها وعارم زنانوا دي خبل دين خبرشا أو دي يهود ودي نصارى وكلتور وثقافت بريك دا مسلمان خوري أو مسلمان موري خبل مور أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها رايادك كتزانت مسلمان وي نو پتا باندې به تکالیف راځي پتا باندې به مشکلات راځي ستا زامن به تا نه جدا کیږي ستا خاون به تا نه جدا کیږي آیا تا دی ام سلمی رضی الله عنها تاریخ وانورید هغه ام سلمی رضی الله عنها چې کله خاون ابو سلمہ مدینی ته هجرت کو یو کال اغه د خپل خاون د خپل زینا فراق او جداواره تیر ک او یو کال پورې اغه جړه او خفګان وک صبر وک كلاك تصبر وكتالب هم الله رب العالمين لأم سلمي رضي الله عنها قندك مقام ومرتبة ذلك مسلمان موري ومسلمان خوري كتير تاتبني لري نو دي بلو سرا دي انصاف ودي عدل نكار واخلا او دي خبل مور أم المؤمنين زينب بنت جحش رضي الله عنها عملت وقورا او دي غيب قدم ماني قدم كيك دا كلاك دي عايشي رضي الله عنها دي افك واقع او بيخر اغلا وزينب بنت جحش رسول الله صلى الله عليه وسلم توي ويأحمي سمعي وبصري وإيدي الله پیغمبرا زخبل نظر أو خبل غوغونا دي تهمتنا ساتما أو عائشة رضي الله عنها دا دي خير زنانا دا دا دي عفته دي پاك داماني ممثلة دا نو دي خبلو بنو سر دي إنصاف ودي عدل لكار أخلا عائشة رضي الله عنها زينب بنت جحش رضي الله عنها ببارك فرمائلو شفاعصمها الله تعالى بالورع والتقوى ده الله رب العالمين
په ورع او په تقوا باندې د دینه بچکړه مسلمانې خوري او مسلمانې موري خپل مور ام المؤمنین ام حبيبه رمله بنت ابي سفيان پشان باندې موالات او معادات وکا کثیر دستا پلار او ستا ورور بی دیني هغه سره دشمنی وکا لکه څنګه چې ام المؤمنین ام حبيبه رضي الله عنها خپل پلار ابو سفيان ته فرمایلی مخکې د ایمان او د اسلام نه کله چې هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې بسترې باندې کیناست ورته وی پلار په دې بسترې باندې مه کینه بسترې را غونډه کړه ابو سفيان ورته وی وی لوري زه د دې بسترې لایق نه وم او کدا بستره زما لپاره مناسبه نه وه ام حبيبه رضی الله عنها ورته وی وی ته خو نجس یې ته خو مشرک یې او دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بستره ده نو ابو سفيان ورته وی وی لقد اصابك بعد شر لوري زمانه رسته تا ته شر رسېدلې ده ته په بلې لارې باندې روانه شوې مسلمانې خورې او مسلمانې مورې که تاله الله رب العالمین مال درکړې تاله الله رب العالمین ثروت او مالداري درکړي نو د مسکینانو د فقیرانو حق پکې مه هېروه ستا مور زینب بنت خزیمه رضی الله عنها په ام المساکین باندې مشهوره ده ولې ځکه ام المؤمنین زینب بنت خزیمه رضی الله عنها د مسکینانو سره د یتیمانو سره او د فقیرانو سره ډیره خواخوږي او په هغې باندې خپل مال خرچه کړی دی او خپل مال یې په هغې باندې صدقه کړی دی مسلمانې خورې او مسلمانې مورې د ام المؤمنین حفصې رضی الله عنها په قدم باندې قدم کیږده په عبادت او په زهد او په ورع او په تقوا کې هغه حفصه رضی الله عنها د عمر رضی الله عنه لور چې هغې په باره کې دا تېره شوې وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې له طلاق ورکړی جبریل علیه السلام راغې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی وی د الله پیغمبره ته حفصې رضی الله عنها له طلاق ورکړې انها الصوامة القوامة حفصه رضی الله عنها خو هغه زنانه ده هغه مور ده د مسلمانانو چې د ورځې روژې نیسي او د شپې تهجد او قیام الليل او عبادات کوي په خپلو اعمالو کې تهجد راوله په خپلو اعمالو کې قیام الليل عام کړه مسلمانې خورې او مسلمانې مورې د میمونه بنت الحارث رضی الله عنها په شان باندې ایمان په ځان کې را پیدا کړه هغه ایمان چې د هغې لپاره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ایمان گواهی او شهادت ورکړو چې میمونه رضی الله عنها او د دې نور د خويندې د حقیقي مؤمنان دي دغه ایمان را پیدا کړ په خپل ځان کې محترم او معزز د مسلمانانو ټول میندو او د مسلمانانو ټول خويندو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو سیرت ښکارا او صفا پیغامونه پریخلي اے مسلمانې خورې او اے مسلمانې مورې د غرب د يهودو او د نصارا او د ثقافت او د کلتور نه چیرته متاثر نه شي د يهودو او د نصارا او د طرف نه راغلی بعد د ازادۍ او دیموکراسۍ په نوم باندې چیرته هغه ستا نه ستا پړونه لرې نه کړي او د الله رب العالمین هغه اوامر او هغه حکمونه چې امهات المؤمنین ته یې کړي وو چې وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیة الاولی په خپلو کورونو کې کینئ او د جاهلانو په شان باندې لباسونه او د هغې په شان باندې لباس کې مه راوځه مسلمانې پتمنې خورې او مورې ستا عزت او ستا شرافت په دغه ساده جامو کې دی ستا عزت او ستا شرافت هغه په دې کې دی چې په خپل کور باندې کینه او د خپل مال ساتنه وکړه د خپل عزت ساتنه وکړه د خپلو بچو تربیه وکړه او د خپل خاوند د کور ساتنه وکړه دا ستا عزت دی دا ستا شرافت دی دا ستا میراث دی دا ستا هغه کلتور او هغه ثقافت دی چې د عایشې رضی الله عنها نه پاتې شوی دی دا ستا هغه کلتور او هغه ثقافت دی چې د ام المؤمنین حفصې رضی الله عنها نه پاتې شوی دی دا هغه ثقافت او هغه کلتور دی چې دا د صفیې رضی الله عنها نه پاتې شوی دی دا هغه کلتور او هغه ثقافت دی چې د ام المؤمنین ام حبيبه رمله بنت ابي سفيان رضی الله عنها نه پاتې شوی دی او د غرب او د یهودو په هغه دسیسو او په هغه جالونو کې پرې نه وځي چې هغې دغه چغې دا اوازونه کوي چې مسلمانان خپلو ښځو ته حقوق نه ورکوي الحمدلله مسلمانانو خپلو ښځو ته حقوق ورکړي دي په هغه طریقې باندې کومه طریقه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلې ده او د دې او په دې بې بنیاده دعوو باندې چېرته ونه غولېږي او په دې خبرو باندې ونه غولېږي چې اسلام کې د ښځو حقوق نشته دی الحمدلله په پوره او په کاملې طریقې باندې
په اسلام کې د ښځو حقوق شته دی د دغه یهودو او دغه نصاراو او د دغه دیموکراسۍ او د ازادۍ غوښتنه دا ده چې زمونږ پتمنې میندې او زمونږ پتمنې خویندې هغه بازار ته راوباسي او هغې نه د یو سامان او د یو تجارتي توکي په طریقې باندې کار واخلي. نو اخیره کې یو ځل بیا هم دا یادونه کومه چې مسلمانو خورګانو او مسلمانو میندو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو کلتور او ثقافت په خپلې کورنۍ کې په خپلې زندګۍ کې رواج کړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو غوندې صبر او تحمل په ځان کې را پیدا کړي. تاسو د عائشې رضی الله عنها نه غوره نه یاستئ. عائشه رضی الله عنها فرمای وایي میاشتې به ووتلې زموږ په کور کې به اور نه بلېده. زموږ په کور کې څه نه و چې مونږ اور بل کړی وی او خوراک هم پوخ کړی وی. په ځان کې صبر را پیدا کړي، په ځان کې تحمل را پیدا کړي او د الله رب العالمین د دین په دعوت کې مهمه ونډه واخلئ او د صحابیاتو په شان باندې دعوت ته راودانګئ او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین په کورونو کې عام کړي. تاسو نه ام سلیم رضی الله عنها تاریخ پټ دی. هغه ام سلیم رضی الله عنها چې هغې د طلحه رضی الله عنه سره چې کله نکاح او واده کو هغې سره یې دا شرط ولګو چې زما مهر هغه دا دی چې ته به رالګېږي او په اسلام باندې او مشرف کېږي او اسلام به راوړي. محترمو او معززو اورېدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت درس، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو امهات المؤمنین سیرت درس په دې باندې پای ته ورسېده. بیا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اهل بیتو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اولاد فاطمه رضی الله عنها او حسن او حسین او نور اهل بیتو سیرت تستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم. تر هغې پورې پلوی الله رب العالمین باندې سپارم. هر چیرته چې یاستئ کامیاب او بریالي اوسئ او خیر دې تاسو سره ملي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كستوري دعسمان كلي تراسي كابلي دا محاباتي فأرمان كلي تراسي فأرمان كلي تراسي دا بستور سبيني لاري دا جانان كلي تراسي کاپلی د محبت یې په ارمان کلی ترسی په ارمان کلی ترسی زلیدلی ستوری.